دا خو به موقع واردات کتل غواړي او د بلکل تاسو دي موقع واردات وګورئ خو په یو شرط وګورئ دي هلته موقع واردات هلته وګورئ دي او ځای به دلته وګورئ که دی هم د ځان سره بوت نه و دی دا نهسي ورته پوهېږي وځینې دي پرېږدي یې نه ماته پته ده ښه یعنې ډېر لوی بدماش دی توبې ترې وباسه که دغه سره خو به زه ګورمه خو فلحال تاسو داسې چل وکئ چې تاسو مواره له لاسه یې خپل د اف آی آر درج کړئ او د هغې نه بعد به بیا دسرا دیس پتال تو ورسوا بالکل دیس شو بس کو پپیز دا پتال دیس زو دا خبر از ما دیس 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 والله نو خدا ورد زال کا اوه وتا زم کې انسان مارغوي نسو مار ماخوي او زم مکه انسان پاوي جست کړو زی نسو ضرورت کې مارغشي او جواب ورکړه صاحب یلا ګلقندا والله فدي خزوره هو انا رسيده ما زدم بيوس نمو يجي انت كده في زوج كان ماما هذا انت تاسو واسي تاسو دوت بدي تشوي او زاد هذا خمسه بي لا اسي خلو تكلم خلنا ما اسي يو خبرك كواكي انسان مرغه او ادوته كنا يسوق له بخوان خص بتم بره فاتوت كي ناس يا غدشا تنتني تقوم ما كي تتنسكي چنچنا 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 موایا ٹھیک پر تک پکلی پر پرکے وا پر پوری تو وکیا دا پر پرکے بج خریلی نو پر پرکے یار کا گل خندا دا دغرا توایا کا دا انسان مار گئے پجے خودی پوی نہ کما پم کا ایک تے نہیں پر راتا Thank you.
دا خوب موقع واردات قتل غاری او دی بیگو تاسو دی موقع واردات او کدی خوب پیو شرط گولی دی آلتا موقع واردات آلتا گولی دی او دی با دلتا گولی کدیم دی زن سر بوست رو دی لانی سیو تا بایی ودنی دی پی دی نه ما سا پتا خا یعنی دی روی بدماش دی تو بی تو باسا کد دا غصر خوب بزا گونا ما خوب فیل هل تاسو دیست چلو کئی چی تاسو هم وارل اللہ سی خپل دا اف آی آر درج کئی دی دی او دی او دا غینا بعد ببیا والله پدې خزوړو ونه رسېږم د دې په څنډه په یګین څه کوي زه ګل کنه ما هغه ته تاسو وسی تاسو د دې پټي چې وي او زه دغه څه وي زه اسی خېلو ته کې راخلم ما اسی یو خبر کوم ها کوا کوي انسان مرغه او الوتې کنه یو څومره بخوان اوس به تم خبر په توت کې ناس یو لري او ستان به خبر غنشا چنچني په پومه کې تو تاسو کوي چنچنا چنچنا زورا گلکن ماما ما تا چنچنا مو آیا تک پرا تخپل ممخلی پر پراکے پر پوزی تا وکی یا دا پر پراکے با جی خبی نینو پر پراکے یال که گلکن دا آغا دا غرا تو آیا که دا انسان مارغوی پا جی خودی پوی نکلا ما ویم که انسان مارغوی کرنو پا هوا که بگر زیدو ما نا دی گارو که خوبا ندنگی دو صدا اخبارو که ایک سی دنچو یا لو ایک سی دنچو یا لو یا ما صلو دو و یه جلی و یا لکا گل کن نا پکرش تو دلت اخبارو نو تا گور اخبارو نو آیا آل تا شکیل وی چه عدالت که با خبری کن نستاس خیال ده چه پا کور که با خبری کن خوم عدالت که با خبری کن کن نا ما چه دا خدای نو ده او چه دیا را بانده کن نا دا خانه گویی چه دیا که را بانده کن او پا خبر بین کنی بیگی مجا خبر دادا مقصد می دا خبر دادا من شر تصفات وارتا را نسو ما دا خدای نیک بخت داس مضبوط وکیل می در لنی ولی داس مضبوط چه پا عدالت کی با پیدالا فازیگری والی گورا پیزشتم دانه ونستا پیشی دا یور از ران دراشا پوچم جی یور از دولا دراشا السلام علیکم خوانی سلام السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام ہیرو جی سر آدر سبانی کے سنو لفافی قرار نصر سبانا خوبا لور کورس کی صرف پینزے کے سنو دنو پسیشن کورٹ آئی کورٹ کے خیو کے سم نشتا ما تا پتا دا او خوش آلے گی نا
كيف وقت وزقار السلام عليكم وكيسر وعليكم السلام وكيسر السلام عليكم داغا طريان اغا افايان نكا دروا كنتي داغا ديغا ساري ازم جوال داغا داغا داس خانقيت تنازل لا ستو يقول كم تبغى خلاص كان داغا تولي لاس ماتشي كنتي نغاري يا ناجدي دور دك ناجدي خاون بلو زانا والا لو زانا اغاتي مروا خبل كورتا داغا كوش داغا نو دي قليلة والا خوش يغا تبوتا قليلة وكم تتعوالي داغا تودم كي بس داغا ليتي سنغا وكي اغيطا نوي وچات كلا جاي ديت مكلا لا خاطا كي فوالي والي تي سرمن ويسي تلو نايا يا رب وكيل سيب كريش يا رباني ويكان الله هلم دوما او جميع مرباني تشتولي ويجي دوما تولي دي سارة كيس مضبوط يجي ولا ويقول كندا هاي جاهلانو تتاسو بكالا پوئي گئي تتاسو خل گتلی كيسونا دا دروغو پا گواهو دا ناحقو پا داوبان دا تباكا دا دينا بغير دي باغبان دي پرچه دا شوكت كده کرنا دي دينا ما بزر مرده پرچه دي والا قد کولا نو سلمو قدمام کوا پا خبلا اي وقت خبلا دي گازا صفت دا دا چا کره دي تدر دروغو مقدمة اخلاف لن پا يوخ خبرا دي سنة كنا قتل شو مقدمة تباو بالبايكا تبقى او قادة بي تماسة قادة دمان ديوان دو سيد كندا لا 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 تقول لا لا وكيل سيد كندا يا لك اقول كندا ورا بختورة سوق خدها سنة كي لك تداتا وكلل لا نو ما سكر دي خانو تا بشكل دي دروغو داوانا لا كري تا قني خبرا دا بختورا شکل وی چنه می دا سړی والی دی او نه می کنزل دی او دا دا ویرا باندې بالکل په دروغه کړی دا نو گنی دا شکل زیاته نه کړه سو پلا خزه دا پلار کور په نظر را شړی دی هغه دا وی چې خزه ما نه دا شړی دی ها بلکې مور په خپل هوته لري زاف یره دا شللی په کور کې لوخه جنگی ها خو خبره دا شر په دې خیر ته بوتله پکار دی ٹھیک استخیل دی بختورا نو خبر خود دیر آوازان دارا دا خبر شو ایک آو دے خودشت ازم پی خفایم بلکل بلکل پی خفایم آده چا خبرا وی جو رستا یا کل را رسی نو مخکنو با ملکون اورا آن خواهی شو سے تلی راغلی ندی موقع دی مام واپس اخیستی شی او رپورٹ هم آو بلکل او دا دی حلم در تخیمہ بختورا تا دریم روغا و کروغا خانیا دا صحیح دا خو مونگ لبلک ٹیم را کوئی چی مونگ پی سو چکو سنگا پٹواری بلکل مونگ لبلک ٹیم را کوئی نو دا دینا خو پجمان کا بلا روغا خبر خشتا ٹھیک دا بس بس دا سی بوکو چی آتا سو لے افتا ٹیم شو صحیح دا بلکل نو خواہ دا افتا ٹیم شو بس مونگ دا سو مطلب بلکل یو خبر دا لبلکم بختور خانا دا بچر نه ری چې مونږ تعالی په جرګه راغلی دروغه ده بارا پسر سترګو ومولي راشا راشا جوتا وای کښابا د کچالو را باندې وخت کیږي مولي راشا دې شابا یا الله یا الله یا الله راشا دې یا الله راشا سوي جوتا کښابا یا الله لا کې سوي وي ای خدای دی مان تخیر که خدای دیو بخادی اوست خوانده کو اوست با اوست با کشلو تا دخیره لعشما خبر شو ما چی ستالی گلی شو این جرگره واپس کری دو بختول دست ورز مولت غخته مولت نده غخته انکار لجواز لطهی خیر هر څه چې دي پته به ولګي پته لګېدلې ده او تاسو کومې داسې کړې وې چې هغه تلو په تانه کې په تا باندې راپورټ کولو او جنرال دي نه پوهېدلو او په کور کې نونه ولې دا دمرو مړه ده نه ما خو اورېدلي دي چې تم ورسره تانې ته تللې وې تانې ته به ورسره تلم نهڅه زه ورسره تللی وم ما ویل چې ته د تینسودو کیس ورباندې جوړ نه کړي خیر وسی مخبل واس کرده ده واسی کرده ده خود تبا زاین بی واس ها نکنی زماره دست خلا ده زماره یرا بس پتا میسا دیر باور نیشت آوری نه یرا خود یو خبر زمان و زوانا
کله چې زمور ابا په زنګو کې زنګولن او خپل زنګول لاندې پس مکه ایښه ده نو ما کولی دروغ نه دي ویلي که قسم راته راکوې نو قسم درته کړم دا خبره ده چې زه په مظلومانو باندې ظلم نه شم برداشت کولی بس طرف دقه یو خبره ده خیر وکیل به نیسو خو ته لږ صبر وکړه چې هغوی ما داسې جواب راکوي نه که نه ته یې مه ضایع کوه همدا دې وخت دی ګینې خدای راسي که نه او به دې چورلی زنګ پوی کا منم رحمت علی خانه چې سپیډ بریکر جوړول جرم دی دا لارې کوسی او سړکونه دا یو مشترکه شاملات دي دا د هر چا دي هم او نه هم دي څه مطلب مطلب دا چې په دې باندې د تلو نه خو تا څوک منی کولی نه شي خو په دې باندې ته قبض هم نه شي اچولی ګورئ انسپکټر صاحب بریکر باندې نه څه نشان شته دی چې دا پته خو لګېدی که نه چې دا بریکر دی صحیح دی وی تا ډېر ښکلی فاین ډسکلوز کړی په دې باندې به انشاءالله چې موږ به کار کوو نور رحمت علی خان صاحب څه نور څه خدمت وسته تلی شي او په دې باندې موږ سوچ کوو ټیک دی السلام علیکم سر اب بختور نه مو سړی بیا راغلی دی ښه راوی دی که ډېر ښه شو السلام علیکم جی السلام علیکم السلام علیکم السلام خیر جی خاندی ٹھیک ٹھاک بچیان خیر دی جی دا اللہ فضل شکر دے چو روح مولی دی اسے خاندی ماویل کنا چا یو تا پوز دا نکو من دو خوکا رے پاک دے خوش اللہ ساتا اسے خاندی ما دا خبر کولا ملک مون جرگا او منو کنا او روغ وکو نو مال تاسو به زمونږ دا مقدمه مونږ ته واپس کوي بیا جي بلکل نه ولې دا څه ګپ دی شو چې ستا زړه وغواړي نو مقدمه به درج کړي او چې کله دې زړه وغواړي نو مقدمه به واپس والي خانجي خبره دا ده چې جرګه یې په مونږ باندې کړې ده چې ډېره مهرباني به ګوره ماما ګله مقدمه درج کول زمونږ کار دی او ختمول یې د عدالت کار دی نو دا خو بیا جي غرق شوم زه دا به څه کېږي خانجي څه لار راوباسې ښه نو لکه ته جوړه کول غواړې جي بالکل خانجي ښه زه به درله یوه مشوره درکړم او هغه دا چې جوړه کړې نو بېشکه ته جوړه وکړه خو هغه ګواهان به بیا په عدالت کې پیش کړي نو عدالت به ستا کیس ختم کړي ویم خدای پاک دې ګل و ګلزار لاره خانجي خدای پاک دې زه ویم ترقي نور هم زیاته کړه یا الله ستا ډېره مهرباني ده داسې وکیل مې درله نیولې دی چې پلار به یې جیل ته ځي او لور به یې دلته راځي شکر الحمدلله زما به تنګې خو راغلې دی څومره به چې شکر دی دا ستا خپل کور دی اپرې دغه کورونه ستړی مه شې ګلکن ماما چې هلته یې درکونه لګېدې نو اوس دلته راغې نو څوکه مو بچې ویم په مظلومانو باندې ظلم نشم برداشت کولی بالکل نشم برداشت کولی دروغ مه وایه دروغجنه د خپلو څو پیسو له خاطره د خلکو کورونه روانې خدا شکر دی چې د زړه ارمان دې پوره نه شو ګلکن ماما خپي وباسه نو ته هم دا خبره کوې ما ته دا ورته هغې خبره وکړه ګوره د پرېږده چې څه یې چویل دغې وکړه خو د خبره کوم د وکیل فیس بالکل مه راکو خو زما هغه منشیانه خو راکړه که نه زما فیس هغه نو چې زه کیس نه کوم نو دا منشیانه ده کومې خبرې دا خو زیاتې دی هر څه مې دومره منډې وهلې وې پوهېږې ماله خیر دم لاس پوری ماست تو موری غیر جا دبور بچیا تو دا نور تختی رو تو نجا بجاری آو او تختا او تختا نشل دا نور تختا
خدا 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 موري دا خو دغه ته خلکو پیښې کوم کنه دغه ته خلکو پیښې چې کوي چېرته نوکر دی چېرته خاص چېرته و دې ته لا ګوره دا نوکري زما ښه دومره اسانه ملاو به شي نو خانې نوکری په ګډېدو نه ملاوېږي په ګرځېدو ملاوېږي موري نو دې که زما هسته تفتور دی ما خو پنځه کم پنځه شلې درخواست ورکړه نوکریا پسې چې نوکري ما ته نه ملاوېږي نو دې که زما څه کمزور دی نوره نه یم خبر خو چېرته نوکر چا ینې یا چاته نه به دې کوی در کوم او نه به دې واده بس بس موري زما د زه خبره دی وکړه بس دا دې زم او اوس روانېږم والله کې پاتې شم دا زما آخري فیصله ده مورې څنګه راغلې دبا بابا ستاسو په دې کلي کې بیروزګاري ډېره زیاته ده نو زه یم چې دا بیروزګاري ختمه کړم او زه خیره ته ده دعا کوه دعا د خیره ښه مجبوری ہے کاکا جی جا مجبوری دو کہ توپک دے رکھا خبرہ دا غیرت تا خبرہ دا غیرت تا یا دکا تا سا غیرت کرے رہے مرا من کھولے پہنے وقت بانی ہوا کر خبرہ دا دا ہے کہ مالے پور کٹوالی تر کرے دوستی کرے وہاں نو مطلب دا ہے کہ خپلین پہ دوستا کے بدرہ کرے وہاں خلو جا خو اسے دا دوستی پہ دشمنے بدرہ شوی دا دو جی اوس هغې هغه جنۍ بل چا ته ورکول غواړي نو بد خو نه کوي د ماشوموالي کوېدلې نه مذهب مني او نه قانون خو کاکا جي دا ټوپکې مني د زمري په مخ کې دا خبرې مه کو قانون به په لاس کښې نه دی ځان پوی که نه خو اوس رسو کېدی نه شمه نو چې رسو کېدی نه شې نو مخکې کېدی خو تېږه نه ګوره ته لږ غوندې وړاندې شه چې یو وړه شان مقدمه پرې وکړو چې دغې بازیګرې واړو وړه ولې غټه مقدمه غټه چې لږ پازاب وشي که نه کاکا جي لږ نه ډېر بیا ته د پازاب کړم خو ته لږ دې جیب ته داس کړم او لږ لوټونه را وباسه زه دې پوهومه نن سبا دې کوم دی ډالر قیمت اوچت شوی دی هر سیر ګران دی پیسو ته به لږ هوا وکړې پوه شو که نه فکر مه کوه کاکا جي داسې کارونو ته خو پیسې لګي که نه هو مېلمه راو مېلمه څه ستړی مه شې سلام علیکم جی سیر علی کا کوتے پکتی مت جی کورسا ہوا حساب نہ نہ دا کوتے اجا کیتا کشتا میرا ما اجا تو خبر دیو کہ جی کورسا ف زو تنگے سے جی خبر دی دو کٹ کو جی کہ با اللہ عز مت پکتا ہے کہ نہ سی او یس با تو با اکثر پ کوتے جگڑ دی دی او پکڑ بو منی لی دلی او کا کا من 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 سی خبر مو کا پیاو تر کی شګه کې یو کاشوغه سیمت کې وایته هغه باران ته تینګي دا وایي تاسو ما نو تاسو نو په خپلم څه ټول پکار دي کنه پکار دي نه خو ته شلاته څه دې کوم دا وایي وګورئ هم مشره دا تاسو لارو پاره شل زر روپے دا پل جیب نا ساتھ جیب نا لگو زیر مصدر کرنی علیان خیرات قبول کرا پر وزیگار ماں کا دنیا خیرس پکا اور خدا پاک دا نوٹ توفیق دے کا
چه نور او خلق بسر اندازو کئی خدای مبخ دی اللہ مبخا نو خدا دبر صف اوار نبی مرا مرتبه بسک دو دا فرده یا لکا جی دا دیبا تسک سرک دی او دو دا بام دورو بسی دی یا لکنه دی مطلب ننا نن دمارا دوڑے پروگرام بس دے دے حدی درکو کی زدہ پورنا افکار پنیتر ہوتے ہوں افکار پنیتر اللہ رانا کلا حدی خدا یاد دریخ ہوتے شو اللہ جنو دخو امر دی کتاس اللہ مولا غلی کسی نزمین گا جارا بنا سنگ سنو دلا یو تفوت مزی کولی جی تاتو جی مولتا با سنا خطو نکو دا دما کاتم میں نم دے خدا دام پتا ہوای محل دا پا ہوا کیو سی جی محل ہوا کیو جی ہوا جی دا دما دام محل نم دے خاک خجیب مانده در محل پس مکه در خود نیلی هاولی محل نیلی خیلی یو بر تفوت مدی کنی خفا نشه جی آن دی اوکن تو کاروبار فکوی سه کار کنی جی دما اپلامت بیر ہویا خیلی من پلی من نیادو دست شده جی دادا بیرنگارو خلقو خدمت کولی آفایی سب پا بیر رحمت شده دن پا نکلی که دمر بیرنگار ایزی سه چوبی و بازا چه تا جی دمر را پایی سه کار نمو گویا سه جی مرلو دا دا کارت در سره خجی خجی کم تایم راجی دا کارتو خوایا تو ماسر هر وقت ملاوی دیشی خودی امیزا تو که اللہ خدا را پاکا چیو بخی پروزدگارا جنتی یا نسید کی پروزدگارا تکی بیتی لدن ورکن نکر خیلی لدن ورکن ای بیتی بخیلی اتا ورکن دا سو دبریتونه دیدار شم گوگشتی دا تیشن نگه خواه دا دا چل چل دا زان پیکا خاموش گستاخا دا خود رگو بطیر دا نخیر دا گستاخ دیتا پرویدو اوش دا بربانده با بانده کم نو خلق بروی لیوانی رو بروندو مخونه با گزاری جی اے بیٹو بڑا پاوا کی گھڑی دی سی پتا گھڑی جا لے خبر ہے تو کیا نہ میں پسوں تے کو خدا دا سی آ خبر دی کنے تے پاپا نے سارو آ خبر دی کنے بڑا بایو تے آ لو تے بنے تو کی نکے مان لگا ہا لے سی لے لے دار دے خط نہ بن تو دی لے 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 دار سی لے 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 السلام علیکم تکاجی کوم سلام پخیر دو تکیا خیر خو کا سم ما اوس په ودلې دا څه ته نو تا دی زه خو دې خبر څه دی و نه و ها څنګه یې زره خیر کاجی او زوی کار نه و هو کم کوم یک بختا تابدا دې مویا دا زما سبق مرګره دې خو دې ته واده کوې دې نو کرا ته پاتې دې کې نو کوې دې کې نه واده کې او درسم پاسم دې جو رسم پاس اچھے نوکری ہوئی جی ہاں تفرین شاباس چیز مرے گندے ہی کنا چیز سم رب بے رزگاہ ہی کنا چول پر بلتی کل کا خیلی چول نیم نپری دی دیدی کلی زان پر کا دا سی سامائی لی پدرک کے دا سی سامائی چی دے بنی والمخامخ کرے نی چی بلتی کلی بھی زان پر کا قسمت تخپل پر زوانا زگنہ چلے سیخ راوانا ہم دادا سے دیکھا السلام علیکم وعلیکم سلام پخیر پخیر سنگا جی تبر خیر جی دکا دو گوری جی دے دا وقت سیب نوزگارا دے میٹنگ کے دے میٹنگ کے دے یہ خود دے غٹو افسرانو دا غلی بانا دا کہ چاہتا ملاقات نکن خوری کنا وہ گوچی میٹنگ کے دے بلکل جی ستا تو خیال دے چیز دروغ ہوئی ما وہاں مشرط دروغ نے خدا کاد مند خان دا کرے دے اگر دا خبر کرے دا چیتا کلم راسی نو څوک دا څه بل دا کار ورکړي نو نیغ به ماته ولې نو خبره دا چې توسع او خان ته دوی چې د کتنو شنشه راغلي ګلکن خان اورب مړې وڅ ګلکن او هو یا له کله خبره ولې په ګیر درې پیې چې راځي السلام علیکم ته السلام علیکم جی زه وعلیکم دا په دا په دې څه ده اه څنګه دې ته به خیر تاسو یې کولی او تا گل کو گانے جی او کھا کھا را دے را دے را دے میرے ایسے لگے ہمیں آدھا ہوگا دے یا اللہ شکر دے خدا ہے خدا دمرا تنخواہ
زو بدي بيسو سكو ما يا لك سمع خبر لا توقع يو غربال غر مولا ميلي ثم تدار وياك انا تي دسي دسلم سمع تنخادا دري درا او غفار لا ستنخادا ني ما خبر خو تسلور درا خو يا لك تدخل كو تنخادا ولا تبوسنا كي موري زما وګور پوره 15000 روپے تنخوا جوړي دي ها سو سو 15000 د میاشت هاو کنه دا داسې ما مور راستنه شه داسې ته دا تنخوا دې نه غوښه سر در باندې وګرځو تا خو قسم شه وای موري وګور موري داسې غټ نو کرای چې دي کنه په اسانه نه ملایږي ما تا نو ولي څنګه ملایږي ها مول بس یو لک روپے غواړي یو لک دې هاو کنه یو لک تک مې راوړي موري ما ته د یو لک روپو بندوبست وکړه دني داسې نوکري به ماته میلو نه شي خو ګوره هغه پوهېدم او واده به پکې سر وخوري او راسلم بچې یو لک روپۍ نغدې خو راسره نشته خو خپل کالې مې ستا واده لی ښي وو ازان نه خبر غم مه کوه مورې غم مه کوه 15000 روپۍ هم ډېر سیز دی په کال کښې دنور دننه بله ډبل کالې جوړ کړم ای په خوله دې امین شه بچې څو نیسه داسې کله کالې را واخلم شل زره مې یو ورکړي دېر زره مې بل ورکړي یاده که سور بلنده دا مقدمې څوک داسې کوي چې کاغذونه یې هلته پرېښودل او ته واخې دلته د خیر په غونډۍ کښې داسې دا ونی کاکاجي در تلمه خو څه مې کړی دی ګاڼو ورځې دي که نه ګوره یا به ګاڼۍ کې او یا به مقدمې کې ملا ته وکیل فیس غواړي هغه منشي له به پیسې ورکول غواړي دا ته څه کوې ملا ملک صبر وکړه کاکاجي چې دا ګوره مې خرڅه شي که نه نو بس یو مخیز بشم در ته یو مخیز بشم در ته پته بس دوه پیدا چای پخې کړ او چر به سول کې او ما هغه شان ګونې یارې ته په خدای اعتبار کې نو ستاسو د کلي دا لاره ډېره څه مریره ده ډېره خو هغه چا خبره چې څه درنګ دولانه او څه دانې دندې داسې سړک دی چې توبې وباس کاکاجي السلام علیکم خیر دې څنګه چي دا خره چې نه دې زه خو به پسې ښار ته در تلم نن ستاسو د دواړو د لاسه زه داسې نوزګار یم داسې چې پوره یوه هفته شوه چې د کتنو مخ مې نه دی لیدلی کاکاجي ما دا خبره کوله چې قاسم صاحب دپاره مې پیسې برابرې کړې دي ته ما سره لاړ شي نو دا به ښي ولې سبا را په پیسو منکر نه شي نه نه ملا دا هغه پلان هم نه شي زمری در سره دی زمری دا خبرې به نه کوې یا څه شی ګرانې چېرته یې درغلی ما او تاسو چې مالا کوم رد جواب را کړی وو هغه به زه تر مرګه مرګه هېر نه کړم ګوره خورې موږ خو درته صفا صفا ویلي یو چې زوی دې نوکر نه وي نو ښځه به څنګه ساتي تاسو چې کومه زما بې عزتي کړې وه هغې د پاسه مږه تاسو کار درځم ګوره خورې اوس خو ته ځه زه درته راغلی وم ګوره موږ څه پردي نه یو خپل خلک یو یوه وینه مو دا نو دا وینه په خوام به اوس خبر شوې چې زما ځای نوکر شو 15000 روپۍ میاشت اخلي نو دا وینه درته را یاده شوه دادا ته مینه لور کښې زیاتي نه ده نو ما ته مسې هغه نوکۍ لوی په کار نه ده او زما ما ستا غټې جوړې نه دی په کار زما خدای مې در ستا په حال اولاد نه ساتي زه ځه خو به در ته د خپلې لور نوکرې هم دا ښکاره نه کړم زما لې ما دوکه کوي اے دبلتی اے پل اے پل تا خیتی پر کام من تاگر دی سنان پر امیم ما تا پتا دا نوکر سکی چه اوش ای تلوکا ځان ځه سوا اسې نه چې ستا په دې څوک بل څوک برتي کړي خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي او خبره کوم ای تلوکا چې بس کور ته مه ځه کپرې مه پرې په ټول پورې مه ځه هلته به ځان په کبار کښې یاره کاکا چې کور کښې مې ډوډۍ جوړه پرتې دي که نه خدای زما دې تو سلام علیکم وعلیکم سبا
Understand? Yes, sir. Yes, sir. That's the
خدا زمو ډیره نرمي چې کومه وه نو دا کرنټ خلک انکرج کولی شي سر ته ټیک وی خو که مونږ ته د خپلې ډیوټي په ایمانداری سره کوو نو د غل او د فساد په جنګلو بیا ګرانه نه ده پوه شئ؟ یس سر دوی تاسو ستلی شئ؟ السلام علیکم جی وعلیکم السلام بخیر بول کنا څنګه دې پیښه وکړه مو خو چې تباه شو مو خو بربا شو دي مونږ سره دې فراد شوی دي رپورټ در سکول نه راغلی دي رپورټ درک کړی او رپورټ درک کړی خو رپورټ سب باره کې درک کړی دا زه تل دي د دې قاسم نه دي مونږ اسلم چې یو ورځ کړه واقعا دې خو به په وګوره زمي را کړو قاسم نه راځي چې قاسم نه مونږ دي قاسم نه مونږ دي د دې مې اسلم نه دي یو ورځ کړو په وانی دي وې دا نو کار کوم دي او مې ته چې وایې چې یو تخت دي آی سی ولکلا څه زما سره لګرا دا خوش دوه دې خدای راځي دي موږ غږ چې تبا ته دې بلمان نه ته خوش دي ولګم دا دي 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 ته لا سره پیژنې کوم ته دي دا یو ان دا خدای دي ان دا په بخت ته دي دې نه یو نه کړو زمو نه اوري چې ویني چې تبا دې نو کوي کوم به ونه دا غو ته یو کارګه دی ولا وکو وې دې چې اجر دې لاسه او چې تا به جوړه کړې دي دې چې نه وږي هغه یو څه نه دا خو دا دې ځانې دې ان دا په بخت ته دي پرې نه دي ولګم دا تا ډېر بد کړی تانی دی اوری دلی که رشوت آقا ستول رشوت ورکول و ادبان جهنم تفزی بسن سر من مپوی نشو جان ما مپوشی مو این شما خیلی پروا ما کوی تاسو بشک خپل ریپورت درد تی او زبا کوشش تلو مکمه دیر ما بردی برگر گا گی تان دیر بانا زیما تنی زمان زمانه سے چلو گی گره تبا با شما وکا مکلا وکا مکلا ام دل تخیلی کبار اوتی کنا بریدی دینا اخیر تیسو دو دکل دا Para ter perdido o atendimento.